سړی دا خبره څه خبره نه اوس سوی نوی پاکستان جوړوم مړه په پېښور کې بی آر ټی نشي جوړولی ستا پلار به نوی پاکستان جوړ یو بی آر ټی خو جوړ نو ګرانو ملګرو تاسو نه زه چې دا کمې خبرې په دې بنیاد دلته وشوې د اتفاق او اتحاد د ایمان خبره ده د یووالي خبره ده هغه باچا خان زمونږ درګړې درګړې تلې نن د اتفاق او اتحاد تقاضا ده وایي په جنت کې وایي په دوزخ کې درې بویان په دوزخ فرشتو دي وکي وه په یو نه وه تپوسه شو چې دا وایي وایي د دوو کې پردي قومونه دي یو بل سره مدد کوي سر ته راښیږي د یو کوی کې پښتانه دي نو په دې ځکه د فرشتې ډیوټي نشته چې دوی په خپله د یو بل شپې راکاږي دی سر ته نه راښیږي فرشته په ده څه دي زمونږ بې اتفاقي زمونږ ټول نه غټ مرض دی غټ دا بې اتفاقي به لرې کړو نو زمونږ د مرض علاج به چې کوم دی کېږي ای پښتنو تاسو به اتفاق او اتحاد کوئ یووالی به کوئ بس د خدای فضل دی ښه ورته تیار یې دا چې کومې خبرې ما وکړې دا په پښتو پوره دي په غیرت پوره دي په ایمان پوره دي ما سره به په دې باندې قرآن قسم کوئ چې بېټني صاحب ته به چې کوم دی په نره په شلم تاریخ اوټ ورکوئ د دې اوټ جنګ به کوئ ما سره یو یو ډس اوچت کوئ خوږ شا ټول ګورئ اخوا هم ګورئ دې خوا هم ګورئ واخوا هم ګورئ شا شا ته هم ګورئ دویم هم اوچت کوئ دویم بیا څه په دا نه وایي چې په تخ کې چې کوم دی نو سادر سم اوچت کوئ چې څوک نه اوچتوئ نو ګورئ بیا ورپسې ورځمه ما ته دې دې نه ښکاري چې د چا ایمان کې فرق دی سم اوچت کوئ او د شرم تاریخ ایمان پرې کړئ او دشمن یې واورئ او خلک یې واورئ او ګرانو ملګرو دومره وټکوئ چې دشمن چې کوم دی غوږونه